چاچا ماله وای کنه چاچا ویلو کنه څنګه نوم دې څه دی ادم وای ها بچی ستا نوم څه دی څه شي ادم بچی لږ بره وګوره کیمرې ته وګوره ای کیمرې ته وګوره شاو بچی ادم نوم دی دی ستا نوم څه دی ادم او سکول ته ځي سکول ته ځي سکول کې ته استادان سوي راوي نه واړه خو ته سوي راوي نه ها څه نوي دته بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئینہ دا کلتور چینل سے میں ہوں آپ لوگ کا ایک چھوٹا سا سوشل ورکر اصغر چیمہ. آئینہ دا کلتور کا مقصد یہ ہے کہ معاشرے کی عکاسی کرنا. ناظرین آج میں آیا ہوں ایبٹ آباد سے آگے مانسہرہ سے آگے بٹاگرام سے آگے تاکوٹ سے پھر یہاں کا جو علاقہ ہے یہاں کا نام ہے تورغر. اور تورغر میں بھی یہاں پر جس گاؤں میں آیا ہوں اس کا نام ہے دوڑمیرا گولڈیری. یہاں پر میں آیا ہوں آپ لوگ دیکھ رہے ہمارے ساتھ ایک چھوٹا سا بچہ ہے جس مرض میں مبتلا ہے جس بیماری میں مبتلا ہے. اس کے ساتھ اس کا باپ بھی بیٹا ہے. اس بچے کا کوئی بھائی نہیں ہے. جو 2 بھائی تھے 2 بہنیں تھے وہ بھی اس مرض کی وجہ سے فوت ہو چکے ہیں. کس وجہ سے؟ غربت کی وجہ سے. آج جس گھر میں آیا ہوں میں آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں کہ یہاں پر آپ لوگ دیکھیں کلے صحرا میں رہتے ہیں. جہاں سے میں نے انٹری کی وہاں کا دروازہ بھی نہیں ہے. یہاں پر ایک بابا جی اور اس کا ایک بیمار بیٹا اور اس کے ساتھ اس کے گھر والے یہ رہتے ہیں. نہ پانی نہ کوئی اور انتظام. تو میں بابا جی سے پوچھتا ہوں کہ آخر ماجرا کیا ہے کہ اس بچے کو بیماری کیا ہے, کیونکہ یہ بچہ بہت زیادہ درد میں مبتلا ہے. اس کے اوپر قریباً مہینے کا آ جاتا ہے 50-52 ہزار روپے دوائیوں کا خرچہ. لیکن اب تک انہوں نے کئی بڑے ہاسپٹل میں اس کو نہیں لے کے گئے. اسلام آباد الشفا وغیرہ جو بڑے ہاسپٹل ہیں وہاں پر ان کا علاج ہو سکتے ہیں. اس کو ہے چمڑے کی بیماری. یہ بچہ بہت زیادہ روتا ہے. اگر ان کے لیے جو مرہم ہوتے ہیں ان کی جو دوائیاں ہوتی ہیں اگر ان کو لگاتے ہیں تو یہ ٹھیک ہوتے ہیں. اگر وہ نہ ہو تو یہ بیمار ہوتے ہیں, یہ روتے ہیں, ان کو درد محسوس ہوتے ہیں, ان کو تکلیف ہوتے ہیں. ان کو ہے چمڑے کی بیماری. آپ لوگ خود دیکھ رہے ہیں ان کی آنکھ خود آپ لوگ دیکھ ہی رہا ہے. تو ایک بوڑھا باپ جو 500-400 روپے کا دیہڑی کرتا ہے تو اس بچے کے لیے کہاں سے 50,000 روپے لے کر آئے گا. کسی نے مجھے بتایا کہ اتنے دور دراز علاقوں میں آپ آؤ گے یا نہیں. ہم نے بولا ہم کام انسانیت کی خدمت کے لیے کرتے ہیں چاہے وہ جہاں بھی ہو, ہم جائیں گے انشاءاللہ. تو میں نے اتنا سفر طے کیے یہاں پر آیا ہوں صرف اس حاصلے پہ کہ آپ لوگوں نے اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ ڈونیٹ تعاون ضرور کرنے. ہاں اگر کوئی ایسا بڑا ڈاکٹر ہو وہ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں کہ میں اس کو بڑا ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرانا چاہتا ہوں, اس کا علاج کرانا چاہتا ہوں, ہم حاضر ہیں. یا آپ لوگ ایک ایسا وظیفہ اس کے لیے مقرر کریں تاکہ یہ 50-52 ہزار جتنا بھی خرچہ ہو تو یہ اس بچے پر لگائے. یہ جو میں نے اردو میں باتیں کی ہی یہ میں نے اردو سپیک بھائیوں کے لیے کی ہیں. کتن کو اردو باندې چې څوک پوهیږي هغوی ته خو ما خبره هم کړله. خو به هر حال څوک چې په اردو نه پوهیږي زه ایبټ آباد مانسهرہ بټاګرام تاکوټ تورغر کلي د هغې نه بیا اخوا کلي نوم دی دوړمیرا ګلډیری. دې ته زه راغلی یم چې ډېر زیات لرې علاقه ده
خو د یو ماشوم درد د یو ماشوم تکلیف رانه برداشت نه کړی شو هم دې درد زه دې زه ته راوستلم. ډېر سفر مو کړی دا درته نه یم چې 8 ګنټې دی 2 ګنټې د 4 ګنټې دی خو د انسانیت د خدمت لپاره راغلي یو. دا باباجي په پردي کور کې پاتې کېږي په یو داسې کمره کې چې د کمرې حال هم تاسو ګورئ دلته که تاسو دا چاردیوارۍ د حال هم تاسو وکتو زه چې د کور ته انټري ما وکړله د دروازې حال هم تاسو وکتو د بجدې حال د اوبو حال حالات ډېر زیات سنګین دي. خو یو بابا یو مشر 300 روپۍ د اړیکې پای کې به دی د بچي دپاره پیسې د کم دی نه راوړي. نو پوښتنه د باباجي نه پخپله هم کومه. بابا جان السلام علیکم. وعلیکم. بابا جان ستاسو نامه څه ده؟ عمر خطاب. عمر خطاب. ها بابا جان دا راته ووایه چې دې ماشوم ته تکلیف وي؟ تکلیف یې د ټوله شپه په دې منګزه باندې دې ځان ګرئ. په منګز باندې ځان ګرئ؟ منګز باندې ځان ګرئ دا قسم د ناستې جاړي. سخت تکلیف یې ورته جاړي ټوله شپه به ځان په منګز باندې جاړي دغه به ورته دا قسم مې ناستې مور بېبې به هم ورته جاړي. بابا جان دا راته ووایه چې تاسو ضعیف العمر د کار کسب یم نه خو بیا هم زه هغه غیرت تی وي مطلب بیک مانگنے سے اچھا ہے کہ خود کچھ کریں تب په خپله باندې ګټه وټه کې. بابا جان دا راته ووایه ته چې کومې 300-500 دیاړي واخلې پای که ته د دې علاج کولی شي؟ نشم کولی کوم ځکه خو د دې وجه دغه شانې ګرځي که علاج نشته دی د علاج. ستاسو په دې تورغر کې چې کوم ایم پی ایس صاحب دی لایق خان ستاسو د دې تورغر چې کوم ایم پی ایس صاحب دی لایق خان ماشاءالله نامي ګرامي سړی دی چې تا هغه ته دی یا هغه ته د دې باره کې څه علم شته؟ نشته ورته. لایق خان چې کوم ایم پی ای دی هغوی ته زما خواست دی چې دا ماشوم تاسو اوچت کې او دا چې کوم دی نو اسلام آباد چې څنګه تاسو په اسلام آباد یا په پېښور کې پاتې کېږئ نو دغه شان دا ماشوم هلته کې وغواړئ چې د علاج وکړی شي او د دې بابا دپاره یو وظیفه مقرر کړلې. بابا جان دا راته ووایه چې په دې کوم کور کې پاتې کېږي دا د خپل دی که پردی دی؟ دا پردی دی. نو ته کله یو ځای کله بل ځای؟ کله یو ځای کله بل. دا راته ووایه چې د ده مشر وروڼه شته؟ د ده وروڼه مړه دي؟ د ده وروڼه مړه دي. د ده نه واړه دي که لوی؟ واړه. اوس دا یو لکه صحیح تا ته دا ماشوم یو پاتې شوی او د ده نور څوک شته خویندې شته دي؟ دا نشته. تاسو خو دا خبره کول چې د ده خویندې هم په دې مرض مړې دي؟ به مړې دي که نه 2 خویندې یې مړې دي؟ د ده نه په مخه 2 خویندې مړې دي په دغه مرض مړې دي 3 میاشتو به شوې یو مړې به. بابا جان دا تاسو چې ته اسپتال ته ډاکټر له چې ته بوځئ را بوځئ دا د نږدې بوځون د لرې بیره کوم دی چې دا نه پیسې نه چې ویم د باندې د میاشتې څونه خرچه راځي؟ دغه 500 نه لاوټه ته راځي دغه نه راځي کمه نه راځي. بابا جان دا ته رقم نه را پیدا کړې ته خو 300 روپۍ دیاړي کې دا رقم نه را پیدا دغه یو بل راخلم قرضوم جو هغې به دغه منې سټ فیلو او دا ته چې په دې کوم کور کې پاتې کېږي دا خو نه د دې دیوال شته نه دروازه شته د دې خو حالات هم داسې دي دلته څنګه ژوند کوې؟ څه چل کوم مجبوري ده طاقت خو نشته چې دا ولې وکړو دروازه پورې کړو دیوالونه وکړو دغه پردی کور دی خپل کور یې سړی هر څه وکړي. بابا جان اوټ خو پېژنې که نه اوټ کله چې د اوټونو په ورځ کې راځي دروازه درته ډبوي یا تاسو خو دروازه هم نشته خو اواز به درته کوي اوټ دې ورکړی دی؟ اوټ زړه کې ورکړی. هغه ته دې دا چې ته نه دي ویلي چې د اوټونو په ورځ کې ته زه یادېږم زما د ماشوم بچیان یا زموږ دا دیوال یا دا دروازه دا تاسو ته نه یادېږي چې ته مو ورته ویلي نه دي؟ څوک ورته غریبي ده غریبي ده څوک ورته وایي پایډ کې موږ وایو چې یاره خان دی اوټ ورکړه کېدی شي چې یاره سراله وکړي که نه موږ خو په دې سرې کې زموږ زندګي ختم شي. بابا جان ته راته وایي چې ده لپاره څه کول غواړي څه وکړو ده لپاره څه وکړي شي ستا ارمان څه دی په زړه دې څه دي؟ زه ته د دوی وشي مکمله چې دا د ده نه پریشاني لرې شي موږ ټول په دې پریشانۍ کې د ده د غم نه دغه نور د څه ارمان دی په زړه باندې څه ویل غواړې یو د ده بیماري تا ته د غریبي معلومه شوه د دې کاروبار تا ته معلوم شو چې پردی دغه کې ناست یو او خپل د ځای دغه شانیال دی چې په څه شي باندې موږ دغه کو واخلو لکه ته وایې چې زما ارمان دا دی چې زما یو مرله 2 کور وي کچه کمره دی پکې او د دې ماشوم علاج وکړلی شي. د ماشوم علاج وشي. ټیک شو دا بچی خبرې کوي شي؟ اوا خبرې کوي بچی خبرې کوي شي؟ اوا خبرې کوي وکړه بچی ما سره خبرې وکړه شابه زه خبرې کوم بچی څنګه یې ښې؟ السلام علیکم دلته وایه السلام علیکم وایه ما ته وګوره که نه دې په وګوره. अच्छा नाज़रीन बाबा जी की बातें आप लोगों ने सुनी और ये बच्चा बहुत दर्द में मुब्तला है. बाबा जी से मैंने पूछा कि दिल में अरमान क्या रखना चाहता है. बाबा जी कहते हैं कि इसके ऊपर कम से कम 50,000 तक खर्चा आ जाता है महीने का दवाइयों का.
تو اگر اس کا علاج ہو سکے، اور مجھے 2 مرلہ زمین چاہیے تاکہ اس کے اوپر میرا اپنے کچا کمرہ بناؤں. آپ لوگ خود دیکھ رہے دوسرے کو گھروں میں رہتے ہیں، پھر بھی یہاں پر نہ دیوار ہے نہ دروازے، اور 200 300 400 500 روپے دیہڑی کماتے ہیں، اس میں اپنا پیٹ پالے یا اس کے لیے علاج کرائیں. پھر میں نے بابا جی سے پوچھا کہ 50,000 روپے تو اس کے اوپر خرچہ آ جاتا ہے، کہاں سے لاتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ کہاں سے لاؤ، ادھار مانگتا ہوں. اب وہ بھی نہیں ہے کہ کوئی مجھے پیسے دے. تو ہم اس بچے کو دے کے اپنے بچوں کو بھی دے کے، ہمارے بچوں پہ تھوڑا سا بھی تکلیف آ جاتا ہے تو ہم اس کی درد بھی برداشت نہیں کر سکتے. تو میں صرف آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اس خاندان سے کچھ نہ کچھ تعاون ضرور کریں، یا کوئی ڈاکٹر ہو تو مجھ سے ضرور رابطہ کریں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے پروگرام کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.